باقنده جالب ده متا ولی ولخان در اختیار تو چې دا شوق دې کمزل شو دا کمزل پیدا کړه دا کم ټالنت چې اسا وجود کړي ولا کاکر صاحب چې وخت د سر نام د قشینه خو مخ کې بم په کور او جرو په ټوکه ټقاله په کوڅو کې باندې والانو سره کول خبره ټوله ټیک ټاک تر وتلې بس نو رئیس هم نشته قدرت چې ټیک ټاک نه هم دا چې په کور کې بم غب شپ لګول مور بم یو سپیډه واله میزان نه مداري جوړ کړي ته په افغانستان کې څوک داس کارونه کوي ورته ویرش خان دې ځانو جوړ کړی دی ریشکن نه ماته به مداري ویلې نو ماته به ویلې دا دسه ځان نه ټول هلته به چې کور کلي کې وم ماشومان به راتا وه یا ډکان به ټوکه ټکاله به برابره او ساعت به مو سره تیرو نو د وخت د سر نه م دا خلک یو خو اوس دلته اوس دا اواز نه راځي ستا اواز راځي اورې اورې ماته راځي تا ته راځي هغه نو ولې دغه دی بس افغانستان کې هم داسې خلکو به ویل چې دسې دی وغسې دی خو خبره دلته چې د اروپا ته راشي اروپا کې ځان له ځاني ده ځان له ژوند دی مجبوره دی وایي خوشحالي ځان له په خپله ورکوه هغه شعر خو تا اورېدلی که نه نور به پسې مخکې نه وي نو خوشحالي به ځان له دلته خپله ورکوي وا دې اورېده او انشاءالله تعالی دلته چې ځان له په خپله خوشحالي ور نه کړي نو سر کې به دې سپین لګېدلي کور ته چې وګرځېدی به چې د مسافري کوله که څه شی کول چې سوچونو فکرونه څه شی نه جوړېږي نه راغلی چې په خپله خپل ځان له خوشحالي ورکړي او خپل ساعت تېر کړي او خپل زړه په خپله خوشحاله کړي نو که اویا کلن وي که اتا کلن وي که سل کلن وي انشاءالله تعالی دا به سینچري وه چې خپل زړه په خپله خوشحاله وساتي انشاءالله تو خو هغه سړی چې خپل زړه خوشاله د نورو زړه خوشاله ولا کور دی ودانی دغه لکان وادر د موږ د سپورټ په ما کې نور نور انرژي را پیدا کیږي چې کله خبرې کوم د سپورټ کې لاړ شم زه خپل ټول ورځ پلی ویډیو غانې ګورم چې دا مان سه د دې مغزو نه کم ځنه راوځي نه لیکل شته نه یاد اول شته وادر سم دستي شاعري ده ټیک ټاک ته څنګه راغله څنګه د داسې ورته اراده وکړه بس ټیک ټاک ته وادي ورې د یو شیر می ویل یو چا پس یو بس خلکو تشویشوله م بس اوس یو ګډي وړي شیر می ویل خلکو بل وی او بل می بل بل بل